عسقلانی رحمت الله علیه نوم به موریدلې د 15 کالو چې د قران کریم حفظ شروع 15 کال عمر چې د قران حفظ شروع کو چې 9 کالو ته ورسې نو د قران کریم حافظ یو ورځ کې سوره مریم یاد کړو یو ورځ کې حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت الله علیه مونږ به د خلق ته چې حافظ ابن حجر عسقلانی 9 کالو عمر کې قران یاد کړو خلق به مولوی صاحب دا کتاب کې یو خبره لیکلې ده دا سنی سنائی ہوئی بات تے مولی سے دا اوریدلی خبر میں دا حقیقت تے ویدا اوریدلی خبر یو ہفتہ مخ کسی مدرسی تلاڑا بنیر کے او دا بناتو مدرسہ معشومان و قرآن کریم حفظ کرے معشومانی جنکی بھی یو معشوم ما تراو لے گلوی دین کو قرآن اوری وادی اوری تیزای پزیدی تی تپوسو کی پا قرآن دا قرآن حافظ ہوا ما تی تپوسو کو ناغین میں دا دی عمر سمر دے وی دا دی عمر نخا کالا دے میں الحمدللہ نن ہم مدارس دا حافظ ابن حجر عسقلانی تاریخ جوان دے نخو کال عمر کی دا قرآن حافظ نن دی مدارس دی قوم توائے نخو کال عمر اے بچو دی امت کی یوسو کسان تیرشوی دی چی پا یو رکات کی قرآن ویلی اگے کی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اگے کی تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ اگے کی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا یو رکات کی قرآن ختم بچو تکڑا شای بچو قوم ہوئی داتا سو اسی خبری کوئی من قوم توایو مقتدیان تو گورا او حافظ قرآن بزدر کو انشاءاللہ یو رکات نام او پا 2 رکاتو کی مگر تر طول قرآن ختم ہوئی انشاءاللہ ادرے گا پسی شاتا دیسی حافظان خوبم دیر شیولی دل سہر قرآن شروع کی چی ماسخوتن کی گی رٹول دا اللہ کلام پیادو باندے ختم کری بچو قرآن سرمی نہ کوئی قرآن پشوق لولای پشوق اے بچو دا قرآن سردیر مین و محبت لرائی عوام تاسو دا قرآن دا حافظان سر مین کوئی محبت و سر کوي دا قرآن حافظ تدیر پدرود نظر گو رہی مولانا ابتاب عالم دا خپل پلار واقع علی کلی مولانا بدر عالم دا پلار وی زمان پلار با حافظ قرآن تخفیقی سی نراوستلی چکم طرف تا دا قرآن حافظ ناسو آگا تا بخفی کولی نا ما به حضرت ولی ویچی دی سینہ کے قرآن د تخفیق اول ما ته دیسی خکاری لکه قرآن تخفیق نشم خفیق اول زندگی بر زما پلار حافظ قرآن تخفیق نبی وزن وی دی سینہ کے قرآن ویچی پلار میں وفات شو سعودی کی دفن سعودی قانون دا دے سمو دپس قبرو نبی از پڑی نور مڑی پکی دفن ویچ کرک شپگ میاشتے پس زما دپلار قبر اکتے شو ویس پڑ دو بل مڑے دفن کو مولانا ابتاب عالم وائی ما دخپل پلار لاش پا اگے حالت کی اولی چی پا کم حالت کی دفن کرے پا اگے حالت کی صحیح صالب ما دخپل پلار لاش اولی وجدا وجی حافظ قرآن تب اختین وزولی وید پسینہ کے قرآن دد سینہ کے قرآن اکرمو حملت القرآن نبی علیہ السلام فرمائی عزت کوئی دا حابلین دا قرآن دا حابلین عزت کوئی خان دی سرمین و محبت لرائی دی سینی اللہ دا قرآن دا پارا منتخب کری دی وجودنا اللہ دا قرآن دا پارا ارنولی دی دا اللہ دا قرآن دا پارا چانکڑی دی نمونگ باور سردی رمی نکو دیر محبت ولرو خو بچو قرآن بلولے خان قرآن بلولے موبائلی بلی استعمالوے خان دا سپیڑی موبائلی ندی دی دا حافظانو نا یاد قرآن یہ رکو بچو یاد قرآن اے بچو دی نظر دیر حفاظت کوئی سوال در تکو سوال تاسو تا پتہ نلگی تاسو آڑے خوچی دا یو نظر غلط استعمال شی دا یو رکو دا قرآن ستاسو لئی رئی تاسو تا پتہ نلگی یو ملی سے حافظہ بکم دا حافظہ ندا دا تا یو نظر غلط کرے دے اگی کہ با یو رکو اللہ یہ رئی یو صورت با اللہ یہ رئی بچو دا دیستر کو حفاظتوں شروع کئے خواہ دا فیس بک پرے دوئے ابو عبداللہ دا قرآن حافظ و حافظ اسے پلار روانو یا تے قرآن یرشوے دے پلار روانو ما یو پیرا میں بد نظری وکنا لدیسی میں الگ توقت بس استاز تبیوی چی دل بخدای عذاب ورکی دم رخیستا دے یو زر ما بد نظری کڑی ووزا دا قرآن حافظو استاز راتوی سزا با اللہ درکی خوچی کلم وی کرک شل کالا چی 20 سال میں دا اغی گناہ پورا شو اللہ رانا پا یو زیتون قرآن ایرو قرآن لار بسیگینا بچو دستر کو بڑی حفاظت کوئی نظر با حفاظت کوئی خان اور قرآن بلولے شیخ زکریہ سے رحمت اللہ علیہ پیجنے فضائل اعمال کتابی لی کریں فضائل اعمال پیجنے آؤ
دا چې لیکلې دی ښه شیخ الحدیث رحمت الله علیه دله یو حافظ قرآن راغی حضرت سے ورته وی ته تلاوت کوي د قرآن ما ته ټیم نه میلاوي حافظانو ما ته ټیم نه میلاوي او ته ډوډۍ خوري بیا څو ټیمه وي دوه ټیمه وی غرمه چې ډوډۍ خوري څومره ټیم پې لګي وی د لسو منټو نه واده نشو وی ماښام وی د لسو منټو نه واده نشو وی شل منټه د غرمه د روټۍ شو شل منټه د ماښام د روټۍ شو ټیک ده دی آو وی بچیا د قرآن حافظه دغه شل منټه وروالی او دغه به قرآن لورکی او ډوډۍ له خلک ټیم نو باسي وی ډوډۍ خلک په بې ټیمه ټیم کې خوري ښه بچو د روټۍ ټیم روالی به قرآن لورکی د روټۍ ټیم روالی او قرآن لورکی قرآن وای رب العالمین دا اداره قبول او منظوره کی واخر دعوانا ان الحمد لله